منظور پښتین باندې مختلف بحث روان دي نن په ټوله دنیا کې، صرف په پاکستان کې نه، یا په پښتنو کې نه، په پښتونخوا کې نه، په افغانستان کې نه، په ټوله دنیا کې په دې بحث روان دي چې د پښتنو څه کوي، څه غواړي، د دوی مسله څه ده. دومره هلې ګولې جوړې کړي دي، غټې غټې جلسې کوي، په دوی باندې الزامات دي. نن به لږ په معمولي شانتې به دا چې کوم الزامات دي په دوی باندې، دا به لږ سپینول غواړي، لکه د دوی موټو دا چې مونږ خبرې کوو سپینې سپینې. زما سوالونه به هم د منظور نوی سپین سپین. منظور پښتین صاحب، مونږ درته هرکلی ویو، درته شکریا چې تاسو ټیم راکړلو. دا راته ویا، پی ټی ایم ته فنډ دی چېرته ناراضي، پیسې څوک درکوي؟ را این ډی ایس د میاشتې په بنیاد تاسو درکوي، کا کال په بنیاد درکوي، کا آیا نه درکوي؟ څه دا دې خبره لږ سپینتیان، دا خلک غواړي، زه نه غواړم، دا خلک غواړي چې واقعي دا را این ډی ایس دوی ته پیسې څومره ورکوي. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه. زمونږ په پښتو کښې یو متل دی چې د بادشاه لور خپله وږې وه، یعنی روټۍ نه مروېدله، بیا پلار ته راغلې وه چې ټول ولس وژی دی. نو د خپل سوچ مطابق یې سوچ کولو. دا د پاکستان فوج خپل د خلکو نه، د نورو ولسونو، د نورو ولسوالو نه، یعنی د نورو ملکونو نه پیسې اخلي. 33 اربع ډالره خو اوس پرې جوتې دي، په هغې باندې کار کوي. دوی ته دا ښکاري چې که دا نور خلک هم دغه لوبې کوي. پی ټی ایم ته فنډینګ نه راکوي، نه این ډی ایس کوي. پی ټی ایم جلسې کښې ته که چېرته راغلی وې، یا که څوک دا وایي هم چې څوک یې ورکوي، یو ځل د پی ټی ایم جلسې ته راشي، هغه بکسې چې مونږ چندې کوو هغه زه دوی ته په لاس ورکوم، دوی دې وګرځوي چې څومره پیسې خلک ورکوي. عام اولس، دا د اولس په چندو کېږي. بیا پی ټی ایم خو نه دا ده چې خلکو ته بسونه نسی، نه دغه ده چې خلکو ته نور سهولیات ورکوي، بس خلک خپل راځي. او بیا پی ټی ایم په جلسه باندې هم نه دومره زیاتې کرسۍ ږدي، نه دومره زبردست سټیج جوړوي چې دومره غټه خرڅه پیشي. تقریبا چې څومره مونږ ته چنده راکیږي، په هغې باندې مونږ هغه چې څومره د جلسې هغه غوي هم مونږ پوره کوو. یعنی د دومره که چېرته زمونږ سره پیسې وي، چلو نن به یو بل چیلنج سره ورکو. یو جلسه به مونږ داسې وکړو چې پاکستان ریاست ته ووایي چې پوره خرچه به مونږ پرې کړو. یعنی چې مونږ دا ووایو چې خلکو ته د هر ځای چې کوم خلک دي، هغې ته مونږ بسونو کرایه هم دوی ادا کړي، لکه څنګه چې پولیټیکل پارټۍ په پاکستان کې لکه پولیټیکل د هر ځای د بسو کرایه او هر شی ریاست وایي چې مونږ یې ادا کړو. که زمونږ جلسه په دغه ځای چیلنج دی، که زمونږ جلسه په 15 لکه نه زیات خلکو نه وکړو په شرکت پکښې، بیا دې راشي پی ټی ایم به ختم کړو. دای دې یو ځل، دا خو زمونږ سره خرچه نه وي، خلک په خپلو پیسو راځي. غریب ولس دی پښتون، ځکه دغه چې کوم هغه وي لک یو نیم لک خلک پکښې راشي. کنې که چېرته مونږ داسې جلسه کوو تر 10 لکه پورې رسولی شو چې په هغې کښې، دا خو د پیسې د کمی د وجې زمونږ دغه ده. زمونږ عام ولس را دې شي په جلسه کښې، دی ور وږوي سرونو ته تیار دی، سرونه قربانوي، نو پیسې نه قربانوي. د پاکستان ټوله میډیا د را شي سره کښې بنو، زه به ټایم وښایم چې سبا 10 بجې نه 12 بجې پر ال، یا 1 بجې نه 3 بجې پر، 2 ګنټې ټایم به وښایم. په دې 2 ګنټو ټایم شي پښتون کام به ماته دومره کروڑه روپۍ راوړي، که نه یې راوړي د دوی د کیمرې په منځ کې، څوک به 10 روپۍ راوړي، څوک 100، څوک 100، څوک 1000، څوک 2000، څوک 5000، که نه یې کړې پوره بیا ده وایي. پښتون ولس د خپل حالات بدلولو دپاره هر قسم قربانو ته تیار دي. نو نه د را ورته ضرورت شته، نه د این ډی ایس ضرورت شته، نه په دې ولس باندې، یعنی را این ډی ایس دلته آیین غواړي او پاکستان یې نه غواړي. دا بیا عجیبه خبره نه شوه چې را او این ډی ایس خپلې پیسې دې دپاره ورکوي چې پښتنو ته دا دلته ژوند میلاو شي او پاکستان یې نه ورکوي. دا خو دی خپل ځان بدناموي چې داسې خبرې کوي. دا خو ځان خلکو ته شو کوي چې زه دښمن یم، نور چې کوم زمونږ دښمن دي یا نه دي. دا خو داسې عجیبه عجیبه خبرې کوي. د را این ډی ایس ضرورت نشته، پښتون کام خپل ډېر لوی کام دی، نه د دومره خوار دی، په سړو هم نه دی خوار، په پیسو هم نه دی خوار، رقم دوی دا لوی کام دی، هر شی خپل لري. د را این ډی ایس پښې ضرورت د کومه راغی، یعنی د څه شي ضرورت یې، د اعتماد ته وښایه چې دغ شي ته بیا درته ضرورت شي.
درته وی په دی وخت کې چې د کم پښتنه ته وی چې د پی ټی ایم سره مینا کوي او در دې دلی خلک تي د دې مین مسلې څه دي کده لګ دې ګرانو کتونکو ته لګ سره شیر کو د دې مین مسلې څه دي لکه مختصر ته وخه سو یو د وی درې سلو سم مسلې دي تاسو چې راغلی استه مین مسله په پښتون ولس باندې جنگ دی دا جنگ دوی ډیر پشکارا لیدل دی چې څوک یې کوي دا پاکستان خوفیه ادارې په دې خاوره باندې جنگ کوي او بیا دا خاوره بیرته د نورو خلکو د بربادولو لپاره استعمالوي پښتون قام وایي د پښتون اولس وایي چې په دې یعنی دې جنگ نه موږ ستړي یو په دې جنگ چې دوی ته ډیر نقصان نه ورسېدل اوس پښتون قام دا نه وویل چې ته زموږ د جنګونه بند کاغه وکړه دغه وکړه داسې وکړه دا ورته وویل چې په جنگ چې نه ماته نقصان خامخا مار رسوه دا وویل چې روان ورته سزا ورکوه پاکستان ریاست لګیا دی روان ورته پروتوکول ورکوي سزا نه ورکوي دا دومره خو لوی قاتل هم دا نورې مسلې زموږ اول مسله دا ده یعنی که څوک وایي چې پښتون قام هغه دروغ وایي دا دروغ وایي نو د روانور کیس خو ټوله دنیا ته ښکاره ده په دې کښې خو نه دروغ وایي هغه ورته حل کړی دی چې دا نه دی حل کړی نو دا نورې مسلې هم وګڼه وشماره چې دا نورې مسلې هم ټیک دي خو نه یې حل کوي دوهمه مسله دا چې اکسټرا جوډیشل کیرینګ کېږي دلته په کراچۍ نه واخله تر فاټا پر هر ځای شي اکسټرا جوډیشل کیرینګ وشو اوس پښتانه وایي چې یو ټروت اینډ ریکنسلیشن کمیشن جوړ کړه څوک څوک ملوث وي وایه شیا زه ملوث یم ته ملوث یې بل دې څوک دی راویش هوا څوک دی فوجی دی ایس آی دی طالب دی څوک دی هغه وایي نه هغه دا دغه د ټوپۍ له کومه راغله هغه له کوم د پښتون ولس دا مسله نه ده چې ټوپۍ له کومه راغلې ده د پښتون ولس دا مسله ده چې زما په خاوره اکسټرا جوډیشل کیرینګ لګیا دی هغه دې بند شي او د تیر دا حساب وشي بیا پښتون قام وایي چې لاپته افراد شي ډېر عام ولس هم دی لہذا ته یې عدالت ته پیش کړه چې څوک ګناهګار دی هغې ته سزا ورکړي چې څوک ګناهګار نه دي هغه ته بیا تاسو یعنی هغه راخلاص کړي چې څوک ګناهګار دی هغه ته سزا ورکوي دا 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 کار دا عدالت وکړي نو دوی عدالت یې نه کوي دی نه تر اوسه پورې دغسې لګیا دی ورته او بله مطالبه یې ده چې فاټاک شي چېرته نه خوښه پېښه وشي دوی راشي عام خلک ونسي وهي یې ټکوي پرونه بله ورځ یې باجاوټ شي ولې دي داسې په نارت وزیرستان شي وهل ټیکول کوي په ساوت وزیرستان شي وکړل په وچه خوړک شي اوس یې هم کسان نیولي دي دا دردونه په عام ولس تېروي او هلته عام ولس ویني چې مخامخ طالب هم هلته اوسېږي مخامخ طالب اوسېږي هغې ته څوک ټک نه ورکوي او عام ولس وهي دنیا ته شوي چې زه خو انتقامي کاروایي کوم خو په عام ولس باندې په دروغه باندې عام ولس تنګ شوی دی چې مه کوه مه کوه انسانان یو داسې خو څوک د ځناورو سره نه کوي چې هلته بم وشي ته راشه ځناور وایي داسې څوک یي تا لیدلی دي چېرته دې دا لیدلی دي چې په یو ځای ډز ډس شوی دی هلته څوک راشي په ځناورو باندې ورشي داسې چا کړي دي زمونږ د انسانانو سره کېږي داسې زمونږ د خوندې مندو سره کېږي په خلکو باندې چکوي مونږ ویل دا مه کوئ سر چې اپریشن کوه پاک چې څوک ملوث وي هغه نه سه خو ټول خلک مه په عذابوه مندې خوندې مه په عذابوه په چیک پوسټونو باندې څه حال وو ته د نارت وزیرستان یې ته دا قسم وسرته کړلی شي چې ته د نارت وزیرستان عام ولس تا ښه زیات نه دی لیدلی چې تنګیږي ذلیلیږي بربادیږي په چیک پوسټ او نه دی لیدلی چې هلته چې کوم طالبان دي سرنډر ورته وي څه ورته وي هغه عام بی درېمي نو دا عام ولس بل وایي ماینونه دي هلته ماین صفا کوي نو دا غه مسلې دي درته وایي د سلینډر چې کوم تا لفظ استعمال کړو سلینډر دی بس هلته ورته خلک سلینډر وایي نو د سلینډر کردار خو اوس په شمالي وزیرستان کې هم اوس ورسته روپ سره سیوا کیږي ځکه چې کوم خلک دوی نیولي وي دوی سره هغه اوس راخلاصیږي درته وایي چې کوم لاپته افراد وو تقریبا زر پورې خلک راغلل آیا تاسو خو دا مطالبه نه وه چې هغه خلاصي تاسو خو ما په خیال داسې وه چې زمونږ سرنډر مطلب دا نه دی چې مونږ وایو هم چا دې نه سرنډر کېږي سرنډر کې څوک اصلاح کول غواړي دا ځان زبردسته خبره ده خو مونږ وایو عام ولس دې تکلیف نه وي نور دې هر څه کېږي دلته څوک پالیسي چلوي پالیسي دې وچلوي خو عام ولس خو دې نه دردوي صرف مونږ دا وایو او دا غپه والا سره چې یعنی زمونږ مطالبه دا نه وه چې ته ډایرکټ راخلاص کړه زمونږ مطالبه دا وه چې عدالت ته پیش کړه عدالت ته راخلاص کړي دوی ډایرکټ راخلاص کړل یو دلته څو مشکلات جوړیږي یو خیم خپل خواهش مطابق خلک خلاص کړي دي هغه که شوي که بد وي ډېر داسې خلک چې یعنی ملوث خلکو هغه راخلاص کړل چې خالي دا شو کې دا پی ټی ایم دا غواړي دوهمه دوی دغه وکړله هم چې په ځان باندې د خلکو اعتماد جوړ کړي چې فوج دی دا کار کوي نه ولې دا نورې ادارې نه دي عدالت اداره نه دی دا خو د عدالت توهین دی چې ته د ځان ته د خپل بل عدالت جوړ کړی دی مونږ وایو د عدالت نه لرې چې څوک بل دریټ قایم کوي یا په ریاست چې ریاست دی
پاکستان فوج پر ریاست سے دنہ ډیر مضبوط ریاست جوړ کړی دی چې اوریجنل ریاست بالکل ځنه خائف شوی دی ولاندې شوی دی ځکه چې اوس عدالت موجود دی دوی خپل خلاصوي څنګه خپل خلاصوي عدالت یې ورک نو زموږ مطالبه دغه وه